Tata, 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 ma cadu sare. Na mi daga na zena koma. Matlab de ce și sa mine la re? Da, mara la cana, ufo, da, mara la cana, da, să cuzăm de căciucuța. De căciucuța, de țanzorul să mă. Adică de să la mine alarm. Mara la ta o camini, habara. Asi că zot ata uia, ci zot asta de zulu na mine acum, nu masă bă, viața că. Predei bă, mi că na. Să Dacă zot ata usuia, ci zot asta de zulu na mine acum. Sandal ta ce mi țanga veli. Ia bă, să că. Sandal că predam na pe pădei de la ma bă, cine era uri valla că-i predam cu că hudea era acra la păgutu. Ha! Sandal ta khoin zale naaste ma kapan khpal kapana mulko wala aur kom chi dikhi zan khakh ka khuz goto bani Sandal naraz rishtya ko khada. sandal me de ra kho khada khud dukhi ra sa ukle bas us me te zada mur Doki doka ese doki de sa nokli. doka ra sa da ukle za kali ta tale ma war tlalam wel za pa canada ke um kachi ta ye awwa pa kali ki talo kasan gul na ule با چې ښځه ما سره دوکه وکړي که نه بس بیا مې سخت زړه چوي کی بیا په خو مخې نه ورځم سر سره مې چې نه کې کوم اوسه میچونه اوسه کوم داسې نه چې اوسه نه کوم خو په مخې نه ورځم لکه زړه مې نه ورځي هغې سره خو ما په رښتینې مینه کوله که نه څه ګاب خو مې اوسه نه لګوم زه خو د ایډیانو ما ایډیانو د مشهورتیا نه یم غرضي که د مشهورتیا او د ایډیانو زه غرضي وای نو زه به دې ټرک کې ناستی وای ما به دلته ګاډی چلولی تاسو ما خبره جواب دا انویټیشن پرې دا ماړه لرې کا ورکې کا دا کله کله دومره سپورټ وشي د خدای نیکبخت ماته دا تا تاسو زرو زرو ډالرو ګیفټینګ شوی او کله کله نه کېږي کله کله څه شي کله کله څه شي دا خو ملګري دي کارونو کې ویر لري کوي خبره واوره که زه تا ته اوس ویم چې زه تا سره مینه کوم په غوږ د لچک لګومه مه رانږدې کوم نو څه به کې Ottimo, bene le date ora. Sama spina marai e la Dumnezeu spina da. să nu mă nămă, da? Da, Dumnezeu ne chie, da, mine. Pa calar ave u cu cana khair de lak team ba warka. Sumra team war. Sumra team. Sumra team war de 3 ore de 4 ore. وس نه راپسې خوبونه یني د خدای نه بختې که تا ما سره مینه شروع کړه بیا خو به وچ از نه دیر شو راځي نه نه دیر شو از ډېرې زیاتې دي دیر شو از که زه مړ شوم نو بې مینې به مړ شم که نه چې لږه ډېره مینه خو مې کړي که نه دوه درې ورځې چې ته مړ شې نو زه هم درشم خبر لا آخرتا خبر ها آخرتا اخرات کې و بیا مونږه ځان پورې اړه نه خدای خبر شه کم یو فوټبال به مونږ نه خو اوس ته تا وایم اوس په دې جان را په دې جانم مینه کې خو ګناه نشته کنه ولا ډېره و چکړه کې کلا کړه کلا کې و چکړه سه په ایمان زه مچا کې زما چکله کنه مدل تما ته ټول موټای وای موټای زما موټای یم څنګه موټای ته ودرې غزه دې اوس پورا چې کوم مخ کې ورسته ټوله د ستاو راتاو رښتیا نه موټای یم غزه ته ودرې کنه اوس پتی پتا ولا زما ویډیو غانې وګوره پخپله ویډیو غانې ما قاتلې نو ته ته ودرې غزه زه دې اوس ګو قاتلې دې زما کې کومه یم دا ته وایې والا نن به جنم بکه زړګا ز سیده ساده سړی مو زه پور ستا سونه ما مایز دا نکړه نو زه به تاسو وڅ پی جنم
هته ودرېږه کنه، زه درته اوس ښیم چې ساده واړه وره که ګیس مې لکه توی کو په خپې باندې څنګه مې خپه یخه شو. ودرېدلی نه شم که نه؟ ولې نه شو ودرېدلی؟ ولې خپې دې درد کوي؟ ولې خپې دې درد کوي؟ که او که نه خپونه کمزور یم. دا څنګه چل دی؟ موږ د سړو د خپو درد کېږي. سړی خو کله کله خوا دې خواشي نو ښځې چله په خپو درد کېږي. ښه سړی څه سړی څه بیا ووایه. سړی خو کله کله خوا دې خواشي کر فرمانه ستا 27 لیول دی، تو زره پلی کو کنه؟ پلی کوي لکه پلی وته کوي، پلی وته کوي ګپم لګو دوسه پلی کوي. دلته هم کوي، هلته هم کوي، هلته ډېره کوي، دلته هم کوي. ما ته مړه دومره مشکل نشته. دې سزا سي مینه کو متی ته واچو مړه ماشومه ده. ښه وایه کنه. ډبل لالو سبا ډبل لالو تا تا ما څه وویل کنه؟ تا تا مالا د مینې جواب را نه. ته ما سره مینه کې نو زه هم در سره وکم لگا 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 نه خو پوره مینه به بیا کوو. دواړه خور به دي ستا لغته کو د منځ نه. نو دا سترګې څه ضرورت دی چې سترګه تا پټه کړې؟ ماکس خو دی هسې نه 15 دړی ماکس دی اچولی دی. دغه یوه سترګې دوه سترګو ته دې ګوره. ما شرم راځي د مینې خبرې څه کوم. ښځه ته دا پوزه لږه کاره که نه؟ پوزه دې وګورم سي نه. بیا خلک زما پوزه ګوري، بدرنګه ده. ته پوزه کاره که خوله مه کاره که، نو هسې نه دې هم څوک نه پېژني. راټیټه که نو دا اوس ته وګوره. یا د خدای نیکبخت پوزه وښیه، زه درته خوله نه یادوم. داسې یې بس. زما خبره واوره. زما ویډیو ګانې په ټیک ټاک کې پرتی دي، وی ګوره کنه ما خواره. صحیح ویډیو ګانې دي پرتی دي والا زړګا زخم پرانی مزګار. څه چې ابل اورځ پارون ما یو خپل ویډیو خېجاولې ده. پاته نشته 3 لکه ته ورسېده که 2 لکه ته غم هم لاندې ته کتل. هغې باندې څه 15 لس زره دي که 10 زره لایک هم ران. الله دې اباد لري. خو زه ستا ویډیوګانې خو به ضرور ګورم. تا سره خو د زړه تارونه جنګوم ورو ورو. د زړه تارونه مې پرېږدي چې درسره در وېجنګوم. ټایم څه دی هلته؟ هلته څه ټایم دی؟ یوولس نیمې. دلته یو نیمه ده. او که نه دلته چې 2 ګنټې پخره فرق دی که نه؟ سبا د ریډ شیلټ والا منجن ماما سره میچ دی. اچھا د منجن ماما ریډ شیلټ والا سره اورا کی کمال مال کستا میچ جزان د تطولا کو. بتا زپی کی دې تا پته چې زه سټیم نه ټیک ټاک کرا غلې ما چا سره میچ لانا دې کړی چا سره ما ماړې صحیح نه ده. سیدا اوس دا زم څه په خپله نه کوم. یو چیلنجي میچ سره به هغه سه یوسف سامې راغلی پوه شو. هغه هم ملګرو الله دې باد لري څپلۍ یې کړل. ته دې وګټله یوسف.